پمل کے ورس تربلہ سے واقع دن کے گرانی سر سرا پا بے روزگاری کے ہم اضافہ شویدہ دکم لیو جی چی اولس دیو شمیر ستندو سرا مخ دے گلے پاکستان سر ویتر مخا شپیتہ فیصد پاکستانیان دا روزگار پا لٹون کے مصروف پا نظر رازی پمل کی ورستر بلا سیوا کی دن کی گرانی سرسرا پا بے روزگاری کی ہم اضافہ شویدا کم لوجی چی اولس د یو شمیر ستونز سر مخته دا گله پاکستان سروے تر مخاش پیته پیسد پاکستانیان د روزگار پ تلاش کی مصروف پ نظر راغلی دی دا گله پاکستان سروے کی ویلے ش ویدی چی سند کی آتش پیته خیبر پختونخوا کی شپکش پیته پنجاب کی 55 او بلوچستان کی 55 پیسد خلق پ خپل کورونو کی بے روزگار ناستی دا بے روزگاری لوجی کا یو خوا پ معاشره کی معاشی ستونز سیوا کیگی نو بل خواہ معاشرہ کے دا بے روزگاری سرا جرمنوں کی ہم اضافہ کی گی یاد دیوی چے ملکی سیوا کی دون کی گرانے لوجے گرانے شرکی 1% سیوا کی دو سرا 28% تا رسید لی دا ریپورٹ تر مخا دالونا غوڑی وڑا چینی الو پیاز وخا پی ماستو پا شمول پا دو دیر شخوراکی سیزونو پا قیمتونو کی اضافہ شوی دا کم لوجے چے اولس تر پوزی را غلے دے دا ورس تر بلا سیوا کی دون کی گرانے لوجے دا پیخور دا اولس وینا دا چے موجودہ حکومت پا یو دو کی حیران کریو چے سہر پاسو نو ہر سیز قیمت دا اسمان سرا خبری کوي دا پیٹرول او ڈیزل او بجلی او خوراکی سیزونو قیمتونو سیوا کې دو سرا د ولس ملا ماته شوې ده ولس وینا ده چې میاشت پرشي نو د کور کرایه په سر وي ماشومانو د سکول پیسونه هم جمع کول وي او روزګار د نشټ برابر ده ولس د حکومت نه غوښتنه کړې ده او ویلي دي چې حکمرانان دي په غریب ولس سره هم وکړي او ګرانی کنټرول کول سره سره دي ولس ته روزګار ورکړي چې دا شاند هغوی پستونځو کې کمی وشي